سلام عليكم جراند ملګرو من علي زمان ستا سي بي اس در دپایز مونږ ډیر خو خلا نو زمون یو دغه زلو زما او د لایکس دا غي سندر خپل ملګرو سره شریک کړو او سي د ژوند او کوم کوم لا روزي ما هيره رشکت نه روي ما بیا دوي وجانا انا ما بيا دوي وجانا انا ما بيا دوي وجانا انا ما بيا دوي